ذوات افنان، دونوں باغات شاخوں والے ہوں گے. افنان فن کی جمع ہے، منطق فن ہے، صرف فن ہے، نحو فن ہے، عروض فن ہے، علم ادب فن ہے، اور علم دین فقہ تفسیر و حدیث. علم دین تو تین ہے: علم القرآن، علم السنہ، علم الفقہ. علم دین فقہ تفسیر و حدیث. گرب خوانی غیر ذی گردت خبیث. کسی اور کو علم سمجھ کے پڑھا تو بڑی بدتمیزی ہے. علم دین فقہ تفسیر و حدیث. گرب خوانی غیر ذی گردت خبیث. ذوات افنان، شاخوں والے ہوں گے دونوں باغات، یعنی ہمیشہ موسم بہار میں ہوں گے. ایک ڈاکٹر صاحب بہت بزرگ اور لائق، کیسے قیمتی لوگ، یاد آتے ہیں دل تازہ ہو جاتا. ایک دن مجھے دعا دینے لگے، کیا حضرت ڈاکٹری کیا چیز ہے اور میرا آپ کے لیے تیار رہنا یہ کیا بات ہے؟ میں تو ہر وقت دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ حضرت کی زندگی کا ہرا بھرا درخت ہمیشہ ہرے بھرے شاخوں سے اور زبردست پھل اور پھول سے لدا ہوا رکھے. وہی میں ڈاکٹر سے پاپا ادب بانے رقص پگا دو ایسا انگریزی پر امریکہ کے ویلی دا کورس سے کڑے اور ادب دے سمرا ڈیر رہے کہ غلام دا سے دعا نہیں شکو. ایدہ ما خدا دعا دا ایدہ حضرت دا جون دا شنونا ہمیشہ دی گورئی او دا شنو سرانگونا او پانونا او دا میونا دی ڈکئی. وہی ارمان دا دا سے ادب دکئی، دا سے دعا کوئی. میں منگ بے شکریہ ادا کو قرآن کے بے بیان گو دخیر اور ڈاکٹر سے مانا درخواست کرے زمان نوم مالا ذکر ما نموانا غشت دیکھیں گورا سورة تقوارا. کبھی کبھی اس میدان میں متقی ہوتے ہیں، کبھی کبھی اس میدان میں نہیں پائے جاتی. اللہ کے قدرت کی شان وی زمان دا دعا دا جستا دا جوان دا گورا او شنغونا دی ہمیشہ دا شنو سرانگو او پانونا او دا خوگو میں اونا تل تر تل ڈکئی. وہی دی نماوتا پاکی تبدیلیو کا میں دا سے وایا. میں سب دا سے ہم چے ڈاکٹر سے تا دا جوان دا گورا او اچتا ونا دا خشتاو او دا شنو سرانگونا او دا ڈیرو پانونا او دا خوگو میوو او گلونا دے ہمیشہ پس پرلی. میں چیزے تا منگا اخبلا دبو خیو دا تو یہ خاندنو یہ رجیو عالمان خوال نمبر دے اگر یہ ونا دے ڈکائی میں ونا دے پس پرلی اس طرح دے خزانو نوینی اور مان دے کنداریان دو یہ خدای دے راتا غم و مخایا. سبحان اللہ چاہتا دعا کئی خدای دے راتا غم مراتا ہو یا خدایا. ارمان دے چی تازہ وڑی دے غواسری سرائی او سپینا گھوڑا پاک ماتا لی او دے الاشین ڈکئی او دے چوم ڈک کے اخلا کے ورطا آجی مختو کے ورطا گل شکرے ہوئی او اخلا دے ہمیشہ پا گل و شکر و ڈکا ہوسا. ماں چی کتابو نوے ماں تا با طالبان و عدیب بھی اگر دا بلے وجہ نوے ماں مولانا لطف اللہ سے اپنا عدب دیر ویلے اور استاد محترم مولانا حبیب اللہ پر درس کے ویلیو کہ دا لک عدب کے مانا اچھت ہے لیکن ہم استاد نے کتا آگا استاد ذوات افنان دا دوار ولی وجہ
شنو سرانګو نه ډکی واه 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 یاره ارمان هند دې دریای سند په غاړه سړی د قرآن ترجمه او تفسیر وکړي خو خدای دې سرحد بچ کړي هغه تباه او برباد فبأي آلاء ربكما تكذبان او هغه پښتو به ووایم چې خلک به شیخ القرآن مولانا طاهر او نور بزرگان د پښتو مفسرین هیر کی وي لکه پنځپیر مولانا سے وای هغه قبله چې تی پسند کې نه بابا هغه قبله چې تی خوښه دا پښتو ده هغه وی لی چې د لیلا وی نوړی دی عبدالله نه لی چې د لالا وی نوړی دی عبدالله وی لکه د جهانګیري پښتو په ټوله پښتو اوچته ده قدرتي طور باندې دا خدای فیصله کړي امام ابو حنیفه په ټوله امامانو اوچت دی نو هغه څه پیسې خو نه وی داخلې کړې خدای سره